په دې اخبار کې دی فوټبالي په باره کې ورکړو ډېر مشهور کس دی فوټبال کې دا هغه وی واده دی او دا ډمان او دا کلاړیان دوی چې ټوخی وکړي که نه نو هغه هم په اخبارونو کې چلي او زموږ خلک یې ګورو ټوخی کړی معاشري صفت کې تلته لاړ شي هلته د زنانې مثال داسې دی لکه د سپي او د پیشو ایمانونه کمزوري شوي دي لکه داسې معاشره یې ګوره د مؤمنانو چې یو زنانه پکې روانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې وخت به راشي حدیث کې وایي یو زنانه به د کوم ځای نه راځي حجله د عراق نه را به شي مکې مدینې ته حج به وکړي هر څه به وکړي بیا به واپس لاړ شي او څوک د الله نه هېرېږي څوک به ته برم نه ګوري ته سوچو کې پاو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي یعنې مکې مدینې ته راتلې د عراق نه ټولې شړې وي اوس هم شړې دي په دې زمانه کې نو چې په هغه زمانه کې به څه حالات وو خو دې زنانه ته به وایي څوک نه ګوري ایمان به وایي داسې عام شي او اوس راشه په ډکو بازارونو کې یو زنانه محفوظه پاتې نه شي په ډکو بازارونو کې زنانه محفوظه پاتې نه شي زنانه غریبه په کور کې ناسته ده په کور کې ناسته ده په پرده کې ناسته ده دیوال نه اخوا ناسته ده په هغې پسې هم زموږ په معاشره کې خبرې کېږي دا ښه نه ده او دا دیسې ده او دا دیسې ده او دا ده دې ته وایي که نه د ایمان کمزورتیا نور ایمان کمزورتیا څه ته داسې معاشره زموږ په کار ده چې یو زنانه په لار روانې او دیسې څوک نه وي چې هغې ته په غلط نظر ګوري داسې معاشره په کار ده وداسې نن سبا بچ وي انګریزانو چې زنانه له کوم عزت ورکړی زه حیران شوم چې سړی خپل هغه دین پرېږدي چې هغې کې زنانه له څومره عزت ورکړی شوی ده د هغوی د معاشري صفت کې تلته لاړ شي هلته د زنانه مثال داسې دی لکه د سپي او د پیشو بلکې د سپي قدر تې د سپي قدر تې ډېر دی سپی خو سپی دی هلته او زنانه هلته مثال یې د دغه دی د سامان دی لکه تا واغستو په پیسو چې سو پورې دې په کار کېږي صحیح دی چې کله کار نه کېږي بیا بیا گزار کړه مخکې ورځو کې ډېره مخکینۍ خبره ده په دې اخبار کې د یو فوټبالي په باره کې ورکړو ډېر مشهور کس دی فوټبال کې ډېر مشهور کس دی په فوټبال کې دې فتنې نه الله موږ بچ کړو ډېر وخته پورې بیا شټاټه شوه نو الحمدلله د اوسه پورې دا قصه ختمه شوې وه خو بیا شټاټه شوه ده څه به ووایې نو هغه ډېر مشهور کس دی دی فوټبال کې نو هغه د هغه وی واده دی او دا ډمان او دا کلاړیان دوی چې ټوخی وکړي که نه نو هغه هم په اخبارونو کې چلي او زموږ خلک یې ګورو ټوخی کړی امت دې هلته رسېدلی نو دا هغه واده دی تفصیل څه لیکلی لاندې چې د ده دوه بچي شتي یو زنانه نه د هغې سره یې مینه محبت و د هغې نه دوه بچي پیدا شوي دي اوس اووه کاله بعد دوی اراده کړې دی چې واده وکړي